بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو به کتلی چې په بعضې ټیم کې موږ سره په اکسل کې چې کله یو ډیټا انټري اپریټر ډیټا انټر کوي نو د نون ټیکنیکلیټي بنیاد باندې هغه نه پکې سپیسینګ کې غلطي وشي. بعضې ټیم کې یو سپیسینګ ریکوارډ نه وي، دی ډېر وي. فار ایگزامپل داسې قسمه سپیس مطلب د انوانټډ سپیسز په منځ کې ایډ شي دي. نو آیا دغه دپاره داسې څه فارموله شته دی چې مونږ د دغه نه د انوانټډ سپیس اکه په سټارټ کې اکه په اینډ کې وي اکه په میډل کې وي اکه ملټیپل سټرینګ وي دغه په میډل کې راشي چې دا په ریموو شي؟ نو او بالکل شته دی. کوم یو فارموله ده؟ فارموله یې مونږ سره ده ټریم په نامه باندې. ټریم فارموله مونږ سره څه شي کې انوانټډ سپیس ریموو کوي. دلته به زه ولیکم ټریم. ټریم نه بعد به دا چې کوم ریفرنس سیل دی دا ریفرنس سیل به ورکم، دا به زه انټر کم. نو تاسو کتای شو د انوانټډ سپیسز یې ختم کړل. دلته به زه څه وکم، په دوزه کې به زه ډبل کلیک وکم نو دا ما سره فلش فیل افیکټ په ترو باندې په دغه کې که په سټارټ کې دی که په میډل کې دی که په اینډ کې دی چې په کوم ځای کې مې ما سره انوانټډ سپیسز دي هغه انوانټډ سپیسز دي اټومیټیکلی ایسي شول. نو دا موږ سره یو سمپل فارموله ده چې تاسو د خپل ډاکومنټ نه چې کله ټیکسچوال ډیټا یو په کې انوانټډ سپیسز ان یوزینګ ټریم فارموله باندې تاسو انوانټډ سپیسز ختمالی شو. هوپفولي چې تاسو ته به کلیر وي.